سوال راځي. سوال دا دی، نیت خو هغه چاته وایي چې د بل سره ځئ مساوي او برابر وي که نه؟ نو دنیا کې خو یو مشرک هم داسې نه دی راغلی چې خپل معبود یې د الله سره برابر کړی دی، خو نه دی. هر مشرک دا وایي چې دا زموږ معبودان دي خو د الله نه کم دي. ابو جهل جی لعنتی به هم تلبیه ویلی، الا شریکن هو لک تملکه وما ملک. الله شریک دی شته خو خپل اختیار یې نه دی، تا ور به څه ورکړي دي. نو نیت خو مساوي ته وایي، نو دی خو د الله سره څوک نه دی برابر کړی، نو څنګه الله وایي فلا تجعلوا لله اندادا؟ جواب به وکوي، کم انسان چې مخلوق د خالق سره په یو صفت کې برابر کی، نو اهل علم وایي چې فقط جعله لله ندا، دا یې د الله مثل کا. امام ابن قیم وایي، وایي دې د الله سره شریکان کړي وو په الحب و تعظیم، د الله سره به مینه هم کوله، د الله عزت به هم کوو، د غیر الله به هم کوو کنه. بیا د دې د انداد په عالم کې په مختلفو طریقو باندې موجود وو. چا د بوتانو بندگی کړې وه، هغې د الله سره شریک کړي وو. چا د انبیاو کړې وه، حضرت عیسی علیه السلام. چا د ملایکو کړې وه، چا د جناتو کړې وه، چا د ګټو د احجارو بندگی کړې وه، چا د قبورو د صالحینو بندگی کړې وه، د نیکانو خلکو قبرونه، چا د سخي او د غوا بندگی کړې وه. انا لله و انا الیه راجعون وما قدر الله حق قدره. د خلکو د الله صحیح عزت کمزه کې کړې. بچا یو صفت کې د الله سره شریک کړ، چا بل صفت کې د الله سره، چابل کې چابل کې، چاو یل پلانې ولی دی هغه ته دانی سیموار دی که ورلی او بس هلته کاڼې پروتي ځان باندې چې دي وو دانه دي ښه کېږي. چا دا ویلی پلانې ولی دی نو چې هلته ورلی او د چا بچي نه وو او سانګو واغیر ټیله ورکړه بس هسې درجنې درجنې بچي به ول الله ورکړي. مشرک ډېر کم عقلې دا د چرګې چې دا دونه بچی دي دا په کوم زیارت ګرځېدلې وه، دا سپۍ ده چې الله دونه بچی ورکړي دا په کوم ګرځېدلې وه. مشرک ته د چرګې او د سپۍ نه هم خوښ وي، هغې خپل الله پېژندلی دی. سپۍ چې په ګټه ولي هم اسمان ته خوله وازوي، خو تا الله ونه پېژانده. بعضې وایي یاره چا بیزي او ګړې چې نه وي د فلاني ولي قبر له ور شمال ته یو شپول جوړ کا بیا به داسې دغه دا ګړی بیزی به دي دی سره ګړو بیزو څه مشر خو نه دی، نه سره کوچانو نه سره ګجرانو دغه دی دا ملک دی چې تا له ګړې بیزی در کوي. بس وایي وایي کله چې د ښځې او د خاون ورانی او فلاني ولي له ورلی ولته د دربو له غوټې ورکړې که نه، دا زړونه مې سم یو بل پسې ورخلي دی. درب نه چې الله له مینه نه یې جوړه کړې، نو که ته چېرته د کیبل باندې وتړې مړه نه برابرېږي. مشرکانې تاسې نه دي لیدلي، خو کله چې تاسې دې زیارتونو له ورلی بې بې وینئ، هلته زانګوګانې وي، شپلونه وي، څه کاڼې وي او څه غوټې م چا ورکړې. تقیته انداد وایي دا انداد څه ښکر خو نه وي. چا یو صفت اکثر تاسې به اورېدلي یاره تر ډېري بابا وایي د من دانې ذمهوار دی، من دانه پنځوس کیلو نو. نو من دانه خو څنګه راوخېږي؟ من دانه خو دې خپله نه وو، دی وایي یاره دی دونه ذمهوار دی. پخوا به دا سادهګان د افغانستان د هغه برو بوټونو له راروان وو او بونیر ته پیر بابا ته به پیاده راتلو وي، بچي نشته دی چېلته لاړ شي بیا به راشي. نو هغه څه د ماشومانو پارم خو نه دی پالېدل کېده. نبی صلی الله علیه وسلم له یو سړی راغی، ورته ویې ویلې ماشاءالله وشې تا ستا د الله خوښه ده، اوس څنګه به یې جاهلان وایي؟
یره جستا د الله خو خدام رسول الله ته غصه شو و اجعلتنی لله ندا قل ما شاء الله وحده ابن خزیمه دا روایت صحیح کړی دی مسلم احمد کې دی تاسو الله له ند وګرځول ما یوازې وی و چې ماشاء الله زمونږ ښه موحدین ملګري به وي دی به دی وایي یاره وستا او د الله خوښه ده لکه ولې ته الله سره بل شریک یې عبدالله ابن عباس وایي وایي دا مې یو شرک دی چې سړی وایي والله وحیاتک دا الله ستا په ژوند مې د قسمي ده وایي شرک دی یا داسې وایي لولا کولیبۃ لا تان اللصوص کمن سدې کور کې دا سپی نه وینو غل براغلی وي سپی د الله سره شریک کړه باز وی لولا کان الملا محاسقا ير ډیر سړور ډریور او خیر جانوانو کدا نه وینو زمون بیړه بدر کې شوی وي د سينو چې الله خلاص کړم کله کله وی لولا البتا کدې کور کې تیتر او دا پته نه وي کنه دا اوازونه نه وي کړی لا تان اللصوص بیگا بغل راغلی و من به وړي وي ماشاءالله وشیتا دا ټول شرک لري ښا باران وش رسول الله عليه السلام ویلې سار کې بیگاش پر زن خلق کافر شو او زن خلق مسلمانان شو صحابه یا رسول الله نسم چل دے وی چاچی ویلے چی موترنا بی فضل اللہ و رحمتی دا اللہ پا فضل و رحمت من بانے باران ہو شا بدے مومن شا او چاویلی موترنا بی نوی کزا و کزا دا پلانی ستوری پا وجہ باران ہو شا ویدے کافر شخا بخاری مسلم روایت دے مگر زوی اللہ لاندادن شرکان برخداران حصہ داران دا لال شریکان مگر سوئی دا رفلانی سی موار دے و دا رفلانی دے و دا رفلانی دے بس دے دا سی موارے نے اللہ تفرید ای مڑا اللہ کل چھوٹی وکڑا جتا سی نور تا دا رکڑا وانتم تعلمون دی جملہ کی اشارتا زیادت دا قبح دی عمل دا دا کار کوئی خپویږي چې دا کارونه الله کوي سره د علم نه غوړه د خبره کوي ترکیب کې دا جمله دوان تم تعلمو مبتدا او خبر دي او دا جمله په محل د حال کې ده دیو جن او حالیه ده حال دا ده چې خپویږي پویږي او شرک کوي نو کنه پوی دی خو به خبره وا نو اوس خپویږي نو ولې داسې غلط کارونه کوي دا قول عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ وی خطاب دے کافر و منافقانو تا اے کافر اے منافق تو خوب ہوئی کی نوانی دسی جاہلانا کارونا کے خود مقام کی یو اعتراض دے ادا اعتراض اکثر خلق کئی زم پویا کئی دے بانے چھے عبداللہ ابن عباس وی چه دی جمله که خطاب ده چه سده کافر و منافقان و سا او اللہ خمخ که ده منافقان و بارا کیوه ده جاهلان دی چاڑاگان دی بی علم دی راند دی کان دی ایچی بانده نکوی او دل تو تو ایوان تم تالمون کوئی گئی زدین دار کنا ال تو ای نپوی گی او دل تو ای سکی گی پوی گی جواب داده چه ده دین علم خاصه مراد ده سنگا مپسر خطبی وی وانتم تعلمون بان الله خلق الخلق وانزل الماء وانبت الرزق تاسی دی بانده خپو یگئی چه اللہ مخلوق پیدا کرده ده و با اللہ را ورئی و رزق ورکی دا کارو نکی فدی خپو یگئی کنا دا پند زوی ویسا خپو یگئی ویسا خپو یگئی کنا دا خپو ویا چه اللہ خالق ده اللہ رازق دے دویم جوابم قرطبی کرے دے وانتم تعلمون بوحدانیت اللہ سبحانہ وتعالی پا
پدی خو پویږي چې الله یو دی شریک نه لري. امام ابن جوزی رحمه الله داغه تفسیر دی اصحاب المسیر دی ابن جوزی شپږ معنی د دې جملې کوي. وانتم تعلمون یو معنی دغه کړی دا چې تاسو پویږي چې الله اسمانه او ځمکه پیدا کړې ده اوبه اوري. وایتا د ابن عباس قتاده مقاتل نه نقل دي. دویم دا دی وانتم تعلمون په دې ښه پوهیږئ چې ان التوحید فی کتابکم من التوراۃ والانجیل د الله وحدانیت تورات انجیل دی ټولو کې شته دی. مجاهد معنی کوي وانتم تعلمون بانه لا ند له په دې باندې ښه پوهیږئ چې د الله شریک نشته. ابن قتيبه وی علم په معنا د عقل دی. وانتم تعلمون ستاسو سر کې عقل نشته دی نو ولې داسې خبرې کوي. علي ابن عبد الله وی وانتم تعلمون على انه لا يقدر احد على ذلك په دې ښه پوهیږئ چې د الله نه ما سوا په دې کارونو باندې څوک قادر نه دی. او بل معنی وانتم تعلمون انها حجاره په دې باندې پوهیږئ چې دا تاسو کوم کارونه کوئ او دا د کوم بوتانو بندګیانې کوئ دا خو ګټې دي مړه اسم نشي کولی. بیا دې آیاتونو کې علما استدلال نیسي په وجود د الله رب العالمین باندې چې الله شته دی. کمینستان وایي یاره مونږ ته وښایي عقل باندې دا آیاتونه دي که نه دا کارونه چې څوک کوي خو دغه اله دی او دغه الله دی که نه. بره وګوره ښکته وګوره لاندې وګوره ځان ته وګوره نو چې دا کارونه څوک کوي خو دغه الله دی که نه. ابن کثیر وایي ډېرو علماو دې آیات باندې دلیل نیولی د الله په وجود باندې. امام مالک صاحب ته چا وویلې هارون رشید باچا ته تپوس وکړه الله شته دی که نه. هغه ویلی وایي ته ماته عقلي دلیل ویوه. هغه وایي وګوره که نه اختلاف د لغاتو اختلاف د اصواتو او اختلاف د نغمو د لهجو دا دلیل دی که نه. څنګه یو شانې مرۍ ده د چا واز ته یو شانې وزي د چا بل شانې څوک یو ژبه وایي څوک بله ژبه وایي د چا واز خوږي او د چا واز داسې چې ته وایي چې اورېدلی مې نه وایي نو ښه به وایي. دا دلیل د دې دی که نه چې دا واز را ایستونکی خو یو الله شته دی. امام ابو حنیفه رحمة الله علیه ته چا وویلې الله نشته کله ما سبا سوکه او ته وایي صحیح بس مناظره جوړه شه بحث کو راځئ کینئ د هغې مناظرین امرال او امام صاحب هم ناست دی. دې ورته وایي ما پرېږدئ زه لږ سوچ کومه بس سوچ کوم. څنګه سوچ کوي غلی و غلی و غلی و کله چې را پاڅېد خلکو ته وایي څه سوچ دې وکړ او وایي بس سوچ مې دې کوم چې یو کښتۍ ده او دریب کې روانه ده تجارتونو مالونه هم پکې دي او چې کله د تجارت مال پکې دی جالوان نشته دی دا کښتۍ دریب کې داسې نیسي او داسې مراځي په خپله ځي او په خپله راځي. ډېره قیمتي کښتۍ ده چې دا په څو کېږي یاره هغه تحریه او کمینس ورته وایي مړه څه دروغجن سړی سړی کښتۍ څنګه خپله لاړه شي او خپله راشي دریب کې او یې ولیکه چې کښتۍ نشي تللی او راتلی شي نشي تللی. ولې نشي تللی دریب دی کښتۍ پکې روانه ده او بیا ځي راځي او یې کښتۍ خپله نشي تللی خامخا به یو کښتۍوان جالوان غواړي او ویل نشي تللی وای نه
وای دا وړه کښتۍ چې دریب کې نشي تلې نو دا ټوله ځمکه چې یو غټه کښتۍ ده نو دا څنګه وچلېږي بې د الله نه. سړی غلی کړ. امام احمد بن حنبل ته یو دهري ویلې تا الله پېژنې او الحمدلله وای ته سبانې پېژنې هغه وایي حسن حسین املس ليس له باب ولا منفذ كالفزة البيضاء ظاهره وكالذهب الابريز باطنه. عجيب خبره وكره يو مزبوطة قلعة جوڑا شوی دا يو مزبوطة بنگلا و بلدنگ ده سنگ دا بلکل بند دا گیٹی نشتا ده کڑکیم پکی نشتا ده دنن طرف ته سر زر لگیدلی دی سونا لگیدلی دا او بار طرف نو لسپین ورکړې شوې دي. عجیب خبره ده ګوره یو داسې بنگلا او بلډینګ جوړ شوی دی چې ګیټ یې نشته دی شدار او کڼکۍ دي کې نشته دی بهر طرف یې سونا د چاندي د سپین زر دي او دننه طرف د دې سونا سره زر دي ناڅاپه دا قلعه کلاو شي او د دې نه یو انسان راوځي یو شی ته راوځي حیوان ته راوځي خلک ورته وایي دا څنګه شی دی وایي دا شته که نه څنګه د چرګې دا انډه چې ده دې ته وګورئ دا د یو قلعې په شانه بنده ده بار نه سپین دي په یو دننه یې سره دي او چرګوټې ته راوځي نو چې دا راوباسي خو الله یې راوباسي که نه نو دغه الله شته دی چې هغه دا نظام هم چلوي او داسې یو ذات شته دی چې هغه دا کارونه کوي. امام شافعي رحمة الله علیه ته چا وویلې ستا د الله په وجود څه دلیل دی چې الله شته هغه وایي د توت په اړه ما له دلیل راکوي ده توت نه دی څنګه دا د توت په اړه ده کله چې چینجي وخوري نو د دې نه ریخم راوځي کله چې توره بچۍ وخوري نو ګبین ترې راوځي او کله چې خوا او ګډو بیزې وخوري نو پچې ترې راوځي او کله چې سارانۍ وسۍ وخوري نو هغه د مشکو عنبر راوباسي دغه یو پاڼې نه مختلف تغییر ورکوي خو معلومیږي دا چې تغییر ورکوونکی یو ذات شته چې الله دی که نه. بانډچي نه چا تپوس کړی وی بانډچیه الله شته دی او ته وایه او شته ولې نشته دی وایي تا الله په څه پېژنې نو هغه ورته وایي ګوره زه ملا نه یمه چې دلیلونه ته ووایم زما د روښانو څه کار دی خو زه خپل الله په اوښ باندې پېژنم وایي الله څنګه اوښ پېژنې وایي ما نه چې کله اوښ ورک شي زه دا اوښ ګورم نو چې کومه لار باندې د اوښانو پچې شوي نو زه وایم په دې لار اوښتلی دی او کومه لار باندې چې د خپې منډ وي نو زه وایم چې دې لار باندې یو زمین اقدام تلی دی نو ته وګوره د وړوکي پچې نه غټ اوښ معلومیږي او د وړوکي قدم نه غټ ذات حیوان معلومیږي. یا سبحان الله وایي ان البعرة تدل على البعير وآثار الأقدام تدل على المسير فالسماء ذات الأبراج والأرض ذات الفجاج كيف لا تدلان على العليم الخبير. أسمان چه ده غط برجون والا ده وزمك چه ده بلن بلن الله ده بكي ده ولی با پا يو غط الله دلالت نکي چه ده سي يو ذات چه ده پیدا کری ده. عربو کې بډای و مکه کې چوته ویل ته الله پیژنې چې یو دی هغه الحمدلله وایي څه نه پیژنې وایي څه دا سپنسي ریشمه او دا څرخه ده راسه یوازې زه یې مکې نو زه په یو طرف ته ومه نو صحیح ده واده خو که ما سم کې بله شریکه شي زه به داسې ته وم نو هغه به داسې ته وایي نو څرخه به رانه ماته کي نو زما یو څرخه دویمه ملګرې نه غواړي ورانیږي نو کدی دومره اسمان او ځمکه کې دویم الله کې ضرور رانیږي. بیا
ابو نواس د عربو شاعر و چا ورته ویلي و ته الله څه پېژنې هغه ورته وایي تأمل فی نبات الارض وانظر الی آثار ما صنع الملک ځمکې دې شینکو کې ته دغه وکړه تاته به معلومه شي على قصب زبرجد شاهدات بأن الله ليس له شريك د زبرجد ټوټې په دې کې وایي کې چې الله برخدار نشته خا وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد هر شيء فدي دلالت كي جل يو ديخا فلا تجعلوا لله أندادا الله له صداران مگر سوئي گوره تاس خب ہوئي گئي کنا پوئي دي بے باسانا وي خب ہوئي گئي و بے رسي کارونا كوئي فوائد الآياتين دده دوارو آياتون فوائد یو فائدہ اهتمام او قصد عبادت او دی باندې دو دلائل یو دا چې نه دا لاره وړې دا او دی تعمیم د نه دا دی دویم توحید د ربوبیت میات کې ذکر شو اعبدوا ربکم دریم وجوب د عبادت چې الله پیرانه انسانان دې پیدا کړی دی سلورم داده اثبات دا الله د عبادت په دل او عقل یو باندې پنځم صفت د خالقیت د الله الذي خلقكم شپږم د قران عادت الله ذکر کوي چې کله الله حکم وکړي نو علت ولا ذکر کوي اعبدوا دا حکم دی الذي خلقكم دا علت دی وم اهتمام د تقوا لعلكم تتقون اتم تقوا په عبادت حاصلېږي لسم علم تصورت ده وانتم تعلمون كنا امام بخاري ويا العلم قبل القول والعمل اسوش نها لسم دعوة يا ايها الناس دلائل بينزا نتيجا فلا تجعلوا لله اندادا یو لسم اقسام د دلائل سفلیه وسطیه علویه دو لسم د الله رحمت او حکمت چزمه کې پرش کړی دا دیار لسم د الله رحمت چې اسمان یې چت کړی دی څوار لسم د الله قدرت چې باران راوري پنځه لسم د الله نعمت چزمه کې ژوندۍ کوي په باران شپارسم د الله نعمت چې می وی رو باسي ولسم اثبات د اسبابو سبب خو به کنا فاخرج به من الثمرات رزقا لكم اتلسم اسباب موثر ندی صرف د الله په ارادي کې فاخرج به من الثمرات نلسم الله رب العالمین نعمت کوي په انسان باندې که کافر دی او که مؤمن دی لکم کې ګوره خطاب ټولو ته دی شلم تحریم الانداد لله تحریم او اتخاذ الانداد الله له شریکان نه پیدا کې رسوش یو اشتم کم سړی چې هغه شکی نو هغه ته به حجت او دلیل وي الله دلایل ذکر کړو دویشتم اثبات د توحید کاملا درشتم رد په ټولو انواعو د شرک باندې څلیرشتم عظمت د شان د رب چې الله رب العالمین معبود دی او خالق دی او پنځشتم د الله اسماء الحسنا ربکم دا یو د الله هغه اسماونه دي چې هغه ظاهري معلومیږي اعبدوا کې دا دی چې معبود هم دی خلقکم کې دا دی چې خالق هم دی جعل لکم کې دا دی چې پیدا کوونکی هم دی انزله کې دا دی چې منزل هم دی اخرجه کې دا دی چې مخرج هم دی نتیجه پیدا شوه
فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون الذي الله غصات دیم جعل لكم الارض چگر سولی دا تاسل ازمکا فراشن پرش قابل پیدو والسماء اسمان بنان چپ وانزل راورئی من السماء دبرنمان با فاخرجا پس بیر اوباسی بیهی پس سبب دلیو بو من الثمرات دفوائد دزمکونا رزقا لگون دفارد پیدیو دخوراک ستاسی فلا تجعلوا عقيدة مساتي لله اللالا اندادا دشركان دحسداران وانتم تعلمون وتاسف دي خوية جهيش دالله نحسدارشتا او نشركشتا دي وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بصورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله ان كنتم صادقين ذي ايات عنوان ولي صدق القران او صدق رسول الله عليه السلام القران صدق ذكر كاي دا پیغمبر رشتنی دی دا قرانم رشتنی دی نو چې قرانم رشتنی دی او پیغمبرم رشتنی دی خبر یو مانه کنه دویم عنوان د آیات ته بیان التحدی للکفر کافرانو ته د مناظره او د مقابله چیلنج ورکړي ای کافرو دا قران د الله کتاب دی کتا سوی وای چې د الله نه دی ورشي مقابله وکړي مقابله نشي کولای نو ایمان خوراوړي کنه نو اثبات د صدق د قران او د رسول او بیان د تحدي کافرانو لا صدق به وي خان ما مخکې اصول کې ویلو چې دا لفظ صدق د قران دی سید مشهور خدا دی چې صداقت د قران خلق وي او صداقت دوستانه او دیوالۍ ته وي صدق رښتینوالي ته وي ربط د آیات د مخکې سره امام ابن کثیر وای مخک توحید بیان شو چې د الله بندگی وکړي او صدق د نبوت د نبی ذکر کړي د الله د نبی رښتینی دی که رښتینی تاسو وای نه دی راشي مقابله او سب کوي بیم مخک اثبات د توحید وشو په دلایل باندې اوس نبی د شبهات کوي یا مخ کې صدق بیان شو بیان د عبادت او شو دلته صدق د معلم العبادات ذکر کوي معلم العبادات څوک دی ها محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د سورۃ داول سم لګي اول کې وو قران کې هدایت دی دل توای که هدایت پکې نه یو تاسو وی وای نشته کې نو پاتو به صورت من مثلی ورشي یو صورت قرار وای کنه اول دی آیات کې د قران د دې کلمات او شرح کوم ان شاء الله بیا یو څو مهم خبرې دی آیات کې دی د دوه آیاتونو کې ان شاء الله دا ذکر کوم وَإِن كُنْتُمْ إِن پَ کَلَامِ عَرَبَيْ كِي مُخْتَلِفُ طَرِقُو سَمُسْتَعْمَلِي كِي کَلَ اِنِ شَرْتِيَمْ رَازِي لِكَ إِن تَخْرُجَ خُرُجَ إِن مُخَبَّتْ مِنَ الْمُسَقَّلَمْ رَازِي إِن كُلَّ لَمَّا لَيُوَفِيَنَّهُمْ رَبُّكَ عَمَالَهُمْ سورة هود کی برش او دا چه کلا اِنَّشِ اِنَّن ان یا انو انن نو د دینه یو امر ابرازی ان فانت معنا به جدای ان معنا سو وجا ادین وکا او تا ان کله په معنا د
اس سمرازی ان کنتم مومنین کی معنی اس کنتم مومنین سوره بقره کی برش او ان کلا فمانه د قد سمرازی ان کنا عن عبادتکم لغافلین سوره یونس نحیش کی التمانه قد کنا عن عبادتکم ان کی کلا تاکید مرازی ما ان رایتو سیدن مانس دا ما رایتو سیدن او ان کلا فمانه د نام سمرازی ان حازان الى ساهران مانس نعم حازان الى ساهران دلتا دی مقام کی ان چده دی تهین شرط یوی شرطیه ان کی دو شئینه دی یو پیل شرط غواری یو بین چه غواری جزا دا شرط غواری او کنتون که دا خطاب دیتا خطاب تعجیزی وی خطاب تعجیزی دیتا وی چه مخاطب عاجزی دا خبری نا او دلتا وو عاطفه را اور گورا و این کنتون دیکی دیتا اشاره دا چه ما قبل مضمون او ما بعد مضمون د دوالو مینس کې مناسبت شته دی کنه مخکې مضمون صدق د توحید و او دلته مضمون صدق د سره د رسالت دی دلته یو سوال راځي سوال دا دی چې ان خو شک د پاره استعمالیږي او د دې کافرانو د مشرکانو خو شک نه و د دوی خو یقین و چې د قرآن کې شک دی و ان کنتم دا شکی کلمه څنګه وویلې مقصد دا دی کلمه د این مستعملی کې څه شي کې شک کې او دا کافر خو شک د دوی خو شک نه کوو په دې کې دا یقین و چې قرآن کې ریب شته دی نو بعضې علما خو وایي چې دلته این د شک دپاره نه دی این کې کله یقین هم راځي عربی کی قیده دا پلار بچی تا پرقاری یو تاوی ان کنت ابنی پا اتعنی کتز ما بچی نوز ما خبر رو مانا ویا بچی دا غنی چا یقین مقام کی رازی دو امداد تلخیص کی مویلی ہو چه کلا کلا موجود نتعبیر بچکی گی معدوم بانی دده کافر و سر شک ہو خدا شک د سې او چې قران کې د سې دلایل وو کدی په کې سوچ وکي نو دغه شک ختمي کی نو الله یقین ولا بالکل په شک باندې زایده کړ او بعضی علما وایي چې این په معنی د هیڅ څه دی لفظ د غیب مخکې تیر شوی مما نزلنا دا مینې اجلیه دی او سببیه دی معنی دا ده د وجې د هغې نه چې ما رالېږلی دی زما چې قرآن کوم را لېږلی دی الله عبدې نه زموږ په بنده باندې چې هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د انسان او نسل او د عبدې نه د دې تفسیر مخکې تیر شوی و چې نزلنا او انزل او انزلنا ټول یو بل کې مستعملېږي